الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد باب قول الله ونزع الموازين القسط ليوم القيامة محترم معزز دلچہ خبر دے چھے من آنم کے من دانم ماں کو شیخ صاحب نے معذرت اوختو چھے نہ دے تقریر یمو نہ دے ختم یمو اور دی بس اللہ دی ورس رکھو کینو دے تو دے نمک کی دے اخبر تعلیم علمان و روح تا دا خبر اکی ور ورم دے اخبر لگا ختم شروع کولو نے مخی مکتی ماں سر جی کم کتاب دے مجتبائی دہلی دے بخاری آگے پہ سالورم صفحہ کی یو خبرہ احمد علی سہارنپوری رحمہ اللہ نقل کرے دے تاسو مخام خا قتلے ہو تاسو توجہ مقدولوں وذکر فإن الذکرى تنفع المؤمنین فتح هذوی وأجمعت الأمة على صحة هذین الكتابین ووجوب العمل بأحادیثهما بدی خبر کہ ہو چا اختلاف نشتا صحیح مسلم اور صحیح بخاری اور صحیح مسلم دا اصح الکتب دی زما خبر پدیر دیو ٹکی کی دے ووجوب العمل بی احادیثهما ویچی امت اجماع دے پدیر خبر باندی چی دا بخاری اور مسلم کی چکم مرفوع متصل احادیث دی دا غیب باندی عمل کول واجب دے اس تاسم کی پوشی اور اگر سوک چی آوی اگر پوشی اور چی چا چی لکلی دی اللی اللہ دی او بخی اور اگر پیوکات چی دین اگر دیم پوشی محترمو اللہ سبحانہ وتعالی چاہتا چی شان ورکی عزت ورکی علم ورکی فهم ورکی نو دہا انسان اللہ سبحانہ وتعالی
هر څه توجه مطلوب دی چې دومره عزت او دومره شان ورکړی دی نو هغه هرې خبرې ته سوچ وي چې د تصنیف د کتاب کوي نو هم ورته سوچ وي او که خبره کوي نو هغې ته هم سوچ وي. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ په شپاړسو کالو کې دا صحیح مرتب کړو او د صحیح د ټولو نه مخکې باب کتاب کتاب الوحی کتاب بدء الوحی دا یې ذکر کړو او آخری کتاب چې کوم دی نو کتاب التوحید والرد علی الجهمیہ. په دې کې اشاره کوي دې خبرې ته د دوو خبرو ته. اوله دا چې د دې بدء الوحی نه نیولې تو سبحان اللہ و بحمده سبحان اللہ العظیم پوری چی سمر مرفوع متصل احادیث دی دا طول وحی دی. سمر چی مرفوع متصل احادیث دی دا طول وحی دی. دوم دی خبر تے اشارہ کئی چی بدء الوحی شروع کرو اور بیا کتاب توحید و ضبط علی الجہمیہ. توحید هر توحید مقبول دے اللہ تا چی آگے بنا پا وحی باندھوی. کم توحید بنا چی پا وحی باندھوی نو آگا توحید اللہ تا مقبول دے نا آگا توحید چی کم جہمیو زن لجو کرے دے. اب ام اصول خمسے تو لکلے دے اگر اصول خمسو کو تکم دینا اولنی اصل تکم دینا داوی توحید دے. امام بخاری رحمت اللہ علیہ مقصد دانے چھے تک توحید چکم دے چھے ہمی ہو دے اگر اللہ کا مقبول نہ دے توحید حدا مقبول دے چھے دو وحی پر وحی باندی بنا دی. دیم امام بخاری رحمت اللہ علیہ پر زمانے کی د متکلمینو دور دوره وه. نو متکلمینو خپل ځان دپاره لاره همواره کولو دپاره څه اصول کېښودل. په هغو اصولو زمونږ فقه فقهي مکتب فکر چې کوم دی نو ټول ته متاثر شو سوا د اهل حدیثونه او څورونه د حملیانو نه. هغوی ته اصل کېښودو چې خبر واحد عقایدو او فرایضو کې حجت نه دی. نما دا عرض کرو چھو پدی کتاب کے چکم دینو مرفوع متصل احادیث دا وحی دی وحی باندی صراحت تبی احادیث کی راغلی آگے او دو مثال اندر در تپیشکم. اول دا سزمن ترور اسما بنتی ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زمانے کی نور بھی نورش زرانم میں چی خبر واخرم چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بچ سکے پدی وقت آبی زرانم دا فکروں چ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ کار پر پدی وقت کی سی اگر تکور دے پار رالا جماعت مسلمانانو نگکو خور عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ امہات ام المومنین اگر ام والا اور اکمان زبان دی منزو پر اگر یو قصد ہے خو مختصر دارن
چه رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم چیکار می‌کنه؟ ختم کرد، تقریر شروع کرد. و تقریر که یه خبر دارم که لقد اوحی الی انکم تفتنون فی القبور کفتنة الدجال. ما قرأت بديك كده لقد اوحي الي رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمي چه ما تغوص وحي بش چه تاسو با پا قبرونو کی فتنه کی آچه والی کیا گئی لکه فتنه دا دجال دیدن معلوم شو چه حدیث سشو وحی دی دیم مثال یعلم بن امیہ رضی اللہ تعالی عنہ جلیل القدر صحابی ہے اغبد عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو مخی اخبر آرزو اور تمنا ذکر کرو چھے کاش ما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ حالت تو وحی کی لیے دلے ہوئے چھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جہدانہ مقام کیوں یو بانگ چھے رہا گئے تب پوچھے پوچھے اے اللہ رسولہ ما احرام کرنے ہیں زان نے پا خوشبوئے بانیم کا کرکرے ہیں جو بنیم آغست دے زمان پارا چھو حکم دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غلیف ولی ما ینتق عن الہوا ان هو الا وحي يوحى فذلك الوحي كيف يثبت تعريش رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد عمر رضي الله تعالى عنه يعلم بن امية رضي الله تعالى عنه تا اواز وكو جراشا كم تمنى ارزو چلی كوان اس پورا كي جراغي ويما كبرت مخنا لنكو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم از گرائی کے وقت مکہ تک سور شروع وی فلما سوری عنہم قال این السائل کلی چی دا کیفیت دا وحی ورن ختم شنو ویلا سائل چھو ترے اگر راوستا نور کسی کی نما غرد نشتا ہے نما غرد پا دی کی دے چی علم نے امیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا دوار ہوئی چی وحی ورمان دوشی پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باندی اگر سری تیداؤوئے لچی جو بدو باسا دا خوشبوئی ہوئی گا ومجا علا عمرتی کا خون عمرتی کو رکا اور دریم اور اہم خبر بخوان زمانے کی تاس تو بیاد دے اس اکشتر باج باج ملکنوں کی انا خبره و پر جرگه سشتم باندی خلق و فیصله کولو بخاری کی اور حدیث دے تقریبا سپینزه بیشتای کی امام بخاری رحمت اللہ علیہ ذکر کرے دے حدیث دا عصیف باندی مشہور دے یو سالے چا سالے مزدوری کولو مزدوری کی داغا بادار کور والا سرے غلطیوں کو افشا شو جرگہ سشتم کیا ناستا جرگو والا فیصلہ کو چیو سوڑا باورکے دی خد خاون تا اور سرگنی باورکے دی انسانی طبیعت تا سیدھے چکل تاوانوشی نوار دیکھ ہر دیکھ تپوسو نے کہی دی ندالت لار چیو سورتی تیرے ہوا سلگٹی تیرے ہوا آوی داوی انسیالی کا تپوسو نے کہو نا آوال دوی لالک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو اندے دے لکن دی تکلیف حکم دینی دلاشا تپوس آنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نو کا چیو مدینی ترا گئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تپوس کہی نو ویچو مونگ نسالا را اوڑے دے خو مونگ دتا چکم دے نو قسم درکن چی
لتقضین بیننا بکتاب اللہ تب خام خاص من کو مل کے تو کتاب اللہ فیصلہ کرے ابو بیان کرو بیان درست رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے واللہ لتقضین بینکما بکتاب اللہ اللہ میں دے قسم بھی سیدت اللہ دے کتاب میں پتا سکتا امیر کی فیصلہ کروں اما الولید اتوار غنم فمردودن علیک دا سورا او دا گڑی تا تا واپس کی گی و اما علا ابن کا جلد میعتن و تقریب و آمین ستا پر زوی باندی چی کم دن سن پوڑی دی او یو کار چی کم دن جلا وطن کی گی اونیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ناس تو اگر تو ایلو چھوڑ گیا اونیس ہو الہیم راتی حاضا دیدی سوی خزی تورشا کہ اقرار اکرو نو رجم اکرار نو غلال اقرار اکرو در رجم اکرار مدی کی دا حدیث ہو پر تشریح کی کہ فارسی والا دی کہ اردو والا دی کہ علی حدیث دی کہ شافیان دی کہ مالکیان دی کہ حنبلیان دی ہر سب چیزی دی تشریح کی ہوئی فیہی اطلاق کتاب اللہ علی سنت رسول اللہ فدی حدیث کی اطلاق کتاب اللہ شوئے دے پر سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باندی ندا قصہ علماء کرام ناس دی پر طول قرآن کی دا قصہ نشتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حلفیہ بیان کی واللہ لأقضین بینکما بکتاب اللہ دا خو پا دیت کوئی ما در تروئی چو دا اللہ رسول کی احادیث دا وحی دی چو مرفوع متصم صحیح حدیث دی آگا وحی دی بلا خبر ما دا کولو چو مشترانو تا اللہ سبحانہ و تعالی فهم مرکڑو بی ہر طرف تا خیال دی آگا وقت کی دا متقلمین دور دوروا نو آگئی اصول کیا خورو چا خبر واحد با فاقائدو کی او فرائدو کی نمن دوری امام بخاری رحمت اللہ علیہ داوی رب دپارا دا دور نمکنے حدیث انما الاعمال بالنیات دے اور دور نمکنے حدیث چی کلمتانی حبیبتانی دا دواری خبر واحد لاؤلو اشارہ کے دے خبر اتا چھے خبر واحد چھے کم دے میں پا عقائدو کی ہم حجت دے اور پا فرائدو کی ہم حجت دے تاستا خبت دے پہلے وہ حدیث کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عقائد ہم ذکر کری دی اور فرائد ہم ذکر کری دی معاد رضی اللہ تعالیٰ عنہ زان لے یمن دولے گرو سب جمعی غفیر و اثر نم کرے سب یواد معاد رضی اللہ تعالیٰ عنہ وطوے چین نکتا تی اہل کتاب فرم اہل کتاب فَأَنَّمْ أَوَلُ مَا تَدْعُوهُمْ إِلَيْهِ شَهَادَتُ أَلَّا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَأَنَّ مُحَمَّدُ رَسُولُ اللَّهُ اول جدت دعوت ورکی شہادت واللہ الہ اللہ وانا محمد رسول اللہ تب وقتے داکیدہ دے اور کنے دے اور یہ واقعا چکم دے انہوں معاید رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فَإِنْهُمْ أَتَاعُوا لِذَلِكَ فَأَعْلَمْهُمْ أَنَّ اللَّهَ قَدْ تَرَضَ عَلَيْهِمْ خَمْسَ صَلَوَاتٍ فِي الْيَوْمِ وَاللَّيْلَوْ كَمَا قَالُ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ کہ خبرت شہادت ہے اندر سر امنوں میں وقت ہوا چا اللہ در باندی پو وز کی پینزو منزو فرض کری دی دا فرائض دی خبر واحد باندی عقائد ہم ثابتی گی اور فرائض ہم ثابتی گی خبر واحد با احاق عقائد ہم کی ہم حجت دے اور با فرائض ہم کی ہم حجت دے امام بخاری رحمت اللہ علیہ در طول نمکی در کتاب بلد الوحی نوشتا انما الاعمال بالنیات دا
داوینا والی هر هر عمل چه هر مبنی دی پا وحی مان دی هر منجی دی حقی بانی نجات حاصلی گی او انما الاعمال بالنیات کی دی خبری تی اشارت ہے چه اخلاص با اصلا لکه چیز مونگ اصلاف با فرمائیو لا عمل الا بنیت ولا نیت الا باخلاص ولا اخلاص الا بسنت عمل بغیر دے نیت نکی نیت بغیر دے اخلاص او اخلاص بغیر دے سنت نکی بھی سنت بھی اللہ بے اخلاص انسان کرا دی اللہ بے نیتی سے کی گی اللہ بے عمل سے کی گی مؤخر الحدیث امام بخاری رحمت اللہ علیہ دا ہم دا معتزلو دا رد دا پارا امام بخاری رحمت اللہ علیہ دیتا معتزلو دا میزان دا انکار اعمال طلبنا چاہتے دی اعمال و اقوال دا عوارض دی چکر پیدا شد فوراً ختمی کی امام بخاری رحمت اللہ علیہ چکم دینو دا بابت و لوشی اقوال او افعال لبنی آدم و بدا تلالے کی لکا اللہ پا فرمائے انتا کنا کما انتا کلا کل شئی انتا کنا اللہ کما انتا کل شئی نو اللہ سبحانه و تعالی جرم چھے نو چیزوں کیا چھوڑے شی پڑی اعمال کیوں ماں چھوڑے شی پڑی اقوال کیوں ماں چھوڑے شی اقوال اور اعمال ہم محسوس ہو رہے شی اللہ سبحانہ و تعالی اور نن سبا کو جی کم دے خلق را دلیر احسان رکھوا ذکر چھے دا دمامی پر دیکھا تب اپنی تلے رکی چھے تم نسا ٹکریٹ تم رکریٹ کی دے ہوا چھکے حلق حرارت چھکے حلق برودت چھکے دا خودتے پستر کو کنے رہا دی کیا اور سرک دینے چھکم دینے دی دین اندازہ معلومی چھاگر قادر زائی چھاگر دی خلق کو تدا فاہم اور عطر بر کرے دے چھ دا ہر سے چھکے مگر رب العالمین چھکم دینے اس نے آمان اور اولاد چھکر آقوال نشی چھکے والے ضرور چھکے والے وَنَدْعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطِ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ قیامت پر رد با چکم دین منتل ادرو ہوئے اللہ سبحانه وتعالى اور دا نمولیان در پارا خبر آلے تعلیمان در پارا موازین جمع راو ردر تر نو آیا ہر شخص در پارا با ذان لے تلوی ہر عمل در پارا با ذان لے تلوی کدا سبی نو خدا جمع حقیقی دے او کو پہ اعتباد سر بھی جنزم نیزان یو دے خو دخل کو دے اعمال و اقوال و دخل کو دے کسرت دو جنن نا اعتباری دے او یا تفخیم دے پارو دے کذبت قوم لوتین قوم نوح للمرسلین لابد تعلمان بده خبر بعد كوين القسط دا لفظ دا قسط شكم دين صفت دين دا موازين دا بار اور صفت دا موصوف شكم دين مطابقت تاس تصفت دا جي دا شرط دين نو علماء اکرام دا خبر كي جي دا قسط مصدر دين او مصدر کی چکم دینو تذکیر تانیس جمع واحد تسنیہ دا ٹولی ہو شام دی لیام القیامت لام وی تعلیلیہ دے سرد حضرت مضافنا چیل حساب یوم القیامتی
أصلين وقتها ياخد تقييمة البعض سنة. فليه كيكي كيزي كم دانو متعبقات بين سوى أن أعمال بني آدم وقوله يوزنوا بني يوزنوا كيزي كم دانو متعبقات دا تقييمة البعض. مجاهد رحمه الله فرمي القسطاس العدل دیما بخاری رحمت اللہ علیہ طریقی کار دا سیدن چکم یو تکے راشی داغی مطابق داغی دمادی نا پا قرآن پاک یو نفذ لین داغی ورمونی تشریح کئی قسط او قسطاس چونکہ قسطاس المستقیم پا قرآن کی راغلو نو آگے ذکر کرو نو ویلک آپ کس اور کس طرح دوارا پچمانا باندی دے جہادر پمانا باندی دی نو دیوی العدل بالرومیہ رومی کی چکم دے نو عدل دویلش طالبان کی دا مشروب دے چی مدعا نس کی چپ نشوات نو پہاڑ سے کہ جگم دے نکتی ہوا اباسی علیکہ قرآن کے خوشی کہ دے نازلنا قرآن عربی رنگو دا رومی پی کے بکھر دے میرا گئے نو دا توافق اللغات دے تویش قرآن کیوں اصلاف دے نشی عدل دے نشی اور رومی کیوں دے نشی اور پختو کی در دفت دے قرآن تکی سر جگم دے پختو مدر توافق اللغات رائے فراغ الى اہلیم فجاء بی اہلیم سمین فراغ لیکن فراغ خفتو کیم رو اور لگی کیم دے دیتا توافق اللغات بھی لیشی ویقارو القسط مصدرن مصدرن مقصدی دام ویلیشی چی قسط چکم دین دادا مقصد مصدر دے ابو بکر اسماعیلی بیان دا چپشاو لیلے وی علیکہ دردین خوشی کم دین باب افعال سو شیئر ہوتا دی مزدر مزدر خوشی کم دین آج سب ایک سب ایک ساتھ دن رہ دی نو علماء کرام وی چی دا پا حضف دا دا غصر سوال پر حرف زائد سا حرف زائد دی حضف کرام دارنگا قسط قسطا اقسطا قسطا بلکی گی فردی حق زانتا راولتا او دا جور دے اقسطا بلکی گی خفل حق بلتا ورکول دا عدم دے او دا مانا پا مانا دا عدل باندی قرآن پاک استعمال شوئے دے جن اللہ یحب المقسطین اور نگا ماتا ظلم دا پارا و جور دا پارا قرآن پاک استعمال شوئے دے وامر قاسدون فکانو لی جہنم حطبا اس سنت حدثنا احمد نون کے اشکابن یا اشکابن دوار جائز دی قال حدثنا محمد بن خلیل عن عمارة بن القعقاع عن ابی ذرعة عن ابی حریرة قال قال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی اشکاب و اشکاب کے چکر دونے علماء بھی منصرف غیر منصرف دوار جائز دی دی نم کی اختلاف دے سو کوئی مجمع دے او چوک عبید اللہ وے چوک معمر وے مرحل دے نامے کے اختلاف دے پدے سنت سرا تقریباً مخیم کرو دے انو کی ذکر شوئے دے دا احمد بن شکاب امام بخاری دے سرورم دے ذکر کرو دے انی سرورم دے امام بخاری رحمت اللہ علیہ فدی سنت کی ذکر کرے دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائے چی کلمتانی حبیبتانی
امیدی شرب کا رحمان تا چکم نانو دیر محبوبی فجب وینا تا چکم نانو دیر آسانی دی او پا میزان دا حسنات کی چکم نانو دیر درمی دی کلمتانی اور ما اکرام ناس دیس دا کلمت چکم دانو نحوی کلمان بیخان نحویان ہوئے کنال کلمتوں سنگوئے لفظ وزوال معلوم معلوم مفرد معلوم اور دا شرعی کلمت ہے شریعت کی کلمت کلمت الشہادت کلمت التوحید لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ یہ تا کلمت ہے اوہ رب ارجعونی لعلی اعمل صالحا فیما تركت اللہ نے تصویر کرلا انہا کلمت ہوا قائدها دفورتا رب ارجعونی لعلی اعمل صالحا فیما تركت دفورتا کلمت ہوا قائدها ویدا ترمجن سرائے دے دے وہ خبر دے چی وہ کلمت دے چی دے ہوئی بیا قید سنان کدے جو دنیا تحرام شی بیا بندہ سے اخبر کرتوب کئی نردل تا تکم دینا پورا جملے تا تکم دینا اللہ باتے ویلی دی کلمہ ویلی دی نو ما مطلب ما دا چی کلمتان دل تا دا شرعی کلمی مراد دی حبیبتانی تکم دینا دا فائل وزن دا پمانا دا مفروض باندی نو آئی کی تکم دینا تانیس اور تانیس کر دوارا مساوی بھی نو واجب نہ دے لازم نہ دے لہذا کہ جد کلمتان تانیسی ہوئے ہیں ہم خیر دے الہ رحمانی رحمان دا اللہ تعالیٰ پا اسماؤں کے دا رحمان اسم جی کم دے نو مختص کرو نہیں دا پارا چی دا دلت و اصحاب دا رحمت اللہ سبحانہ وتعالیٰ بیان والا مقصد دے چ اللہ سبحانہ و تعالی تو عمر عظیم اور فراخ سے کرنے اور رحمت دے چھ پہلے کے بندے خبر باندھی سبحان اللہ وبحمد سبحان اللہ العظیم پر یہ کہ خط دا باندھی میزان دا حسنات کی سمر اجر ور کے اللہ پاک پتہ کی جی کم دے دا بدیو پا جبا کی لیتا جی کم دینا تقابل ہوئی شی خفیفتانا سکیلتانا پا دیکھے تقابل ہوئی اور پر دا دے لکہ جماع مکی ہوئے رو ملیان خام خا جی کم دینا اعتراض کئی چندر تے سجو آنا آگلے دے اور سجو خلی من ہی آن ہو دے دنیا میں منک رہے سجو برک ہوئی ناگی جواب دا کئی مولیان چھے سجا حقا منحیان ہو دے چھے حقیقی حقا متضمن بھی دا باطل اور تکلف کی بھی لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محمد کی اوکا سرا گیا غیرے لو کیف عالمو من لا اکلا ولا شربا ولا نتقا ولا استحلا ومثل ذلك يطل رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمان تي شجران كذا سجس كهران دا خدا كاهنان رو بي سجد دي پرو نو دي دينا دا معلومي كي چي كم بادل خبره سجد دي او بل دا چي تكلف سرمي كده دين خبر رسول الله صلى الله عليه وسلم وما كا وما علمنا وشير وما ينبغي له بیان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حال انتی اللہ اسلام اتنیتی و فی سبیل اللہ ما لکیتی اندار نون دا سبیل اخبار جی کم دینا شیر پانداد کد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نشید آگا کلمت سے شہدی چی آگا اللہ تا دیر مخروبی لی پا جب بانے دیر اسان دی وینا دا گئے اور پا میزان کی تکم دینا دیر اترینی دی وی سبحان اللہ
وبحمده سبحان الله العظيم ده كلمة ده جدا الله سبحانه وتعالى تغير محبوبين او ميزان كبير درنيدين او بجبه بان بجمد الدير اساني دي سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم او دفتم علماء الكرام ده خبر كي جدا سبحانه محمد ماني ولي مقدمكو الونگی استاد وغیرہ تم دسی ون مالک کچہ تے دا حمد ولان نکرا و انت ما بیا اعتراض کرو جے دا حمد بس سبحان اللہ بانی ولی ولان نکلو خو بہر حال دا ہر صدا پار جے کم دل نو زمون علماء الحمدللہ جواب دے تے اپ کہیں اگر یو تخلیمی یو تحلیمی تخلیم کی اد عیوب نہ پاکون ہوتا گندگی نہ پاکون ہوتا د خیر یو نه پاکولو ته دا تخلي دی او په دې سبحانه سره چې کوم دی نو تخلي راځي چې الله سبحانه وتعالی ته هر قسم عیوبونه پاک دی کوم صفات چې د الله د ذات سره لایق نه وي د هغه صفاتو نه الله پاک دی سبحان الله الله پاک دی وبحمده دا مستحلیل ہے یو سرے پھر ہم میرے لئے کی بیاد آگے چی کم دے نو کپڑے اس میں نے کپڑے میں سکری کیا ہو کپڑے وہاں ہونے ہو دیر گمن کی دیر میں نو لگئی تحلیل خائص پی کراشی پر یہ حمد کی خائص دے ذکر دیر میں وجہ نے خلق ہوئی چیہوں کی جلال دے بلکی جمال دے تسبیح کی جلال دے اور اوپر تحمید کی جمال دے اور طالبان دے چل کہتا وہ بھی ہم دیکھیں کہ دعوان چکم دے نو حالیہ دے اور کہ عاطفہ دے دعوان سے کہ گی کہ حالیہ بھی نو اب اللہ و مصب اللہ مطلب بسم بحمد اور کہ عاطفہ بھی مصب اللہ ومنبس بحمد دفاع سيكي دا تسبیح دلتا چی کم دین امام بخاری رحمت اللہ علی چی پا دی کم حدیث ذکر کرد ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا دی خب اسلوب و خط انتیب سر ذکر کرد اول چی کم دین محبت اور محبوبیت رب کریم رحمان رحیم ذکر کرد ورپسے چی کم دینو در خفت اور ذکر دا ذکر کرے دے دا عبد ذکر دے اور بیا حقیب سے چی کم دینو عظیم سواب ذکر کرے دے چی سبحان اللہ رب العظیم دا سبحان چنکی دا اللہ تعالی باقی نفیاً او اثباتاً چی کم دینو عموم تا اشارہ دے نو چونکہ منکرین دا صفات اللہ اللہ سبحانہ وتعالی زیادو جبکہ وہ جو اللہ سبحانہ وتعالی پر پل کتاب کی دا تسبیح لفظ پہر سیغے سر ذکر کرے دے امر سیغے سر ذکر کرے دے سب پہ حسم رب کل اعلا ماضی پسی مرے سر ذکر کرے دے چھ سب بحر اللہ ما فی السماوات و ما فی الارض مزاری سے اگر سر ذکر کرو دے چھو سب بھی حلی اللہ ما فی السماوات و ما فی اللہ آبن چی شہر ہے مصدر مصدر ہی ذکر کرو دے سبحان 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 اللہ اسرا بی عبدی ہی لیل من المسجد الحرام مانا خبر ہی بھی من المسجد الحرام چاہتا پوسو کرو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایو الکلام افضلو دا خبر کی بہترین خبر کم دیو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے چی بہترین خبر آگر چی اللہ سبحانہ وتعالی خبر فرشتو دا پارا غور کرے دے افضل الکلام سبحان اللہ و بحمده سبحان اللہ وبحمده يسبحون ليلا والنهار سر لفرشتو مبارك يسبحون بحمده
تسبیح بیانو دا اللہ حمد بیانی نو اللہ سبحانہ و تعالی دی مونتا پتی خبر باندی دا عمل کولو توفیق لکی دا خو دا دبو پا اصطلاح باندی دا ورمو پا اصطلاح باندی دا بخاری ختم او زد اخبرو بچو تا زیو نصیحت کم آگا نصیحت دا دی چه او سو پوری تاسو تا طالب وینو تاسو سو پوری چو شوی طالبان وین او سو با تاس تا شیخ سیب وین او با زمانه که با مولی سیب وینو او شیخ سیب شو نو امام بخاری رحمت اللہ علیه چه کم دا عمر رضی اللہ تعالی نو خبر ذکر کرده چه مسئلے بس دکے دو علماء کرام ہوئے ہیں بسی بنے ہوئے ہیں نظمہ مقصد دا دے جو تاس روز چکم دے ہوئے میدان دے شیخ روخیت دے چکم دے ہوئے ہیں دے افتا میدان دے ہوئے ہیں دے علم میدان دے ہوئے ہیں مسند دے درست دے چکم دے ہوئے ہیں دا ټول مخې خبره زه دا کوم چې تاسو د دې ځای نه اوځئ نو خامخا خپل کلي ته ورځئ. خپل کلي کې چې کوم دی نو عالم به ستاسو وي، یا به اهل حدیث وي، یا به حنفي، یا به بریلی وي، یا به دیوبندی وي، یا به پنجپیری وي، خو ملا سره به چې کوم دی نو ورانوئ نه، په ملا باندې به اعتراض نه کوئ. ټیک دی، هغه هر څه چې ویلو پاگا بانی ترا که علی حدیث وی او ستاد مسئلہ معلوم و شدا علی حدیث مولی سے اپنے پدے مسئلہ کے غلط تے اعتراض با پی رکھے کہ بریلی بانے ببل بانے مرکے ہاں وصر بکینی فمین سرا محبت سرا تا سرا چکم دلیلی نو اتو وخی چی مولی سے رینا پدے زیبانی زنب کوئے گم پدے بانی لکھ ماں کوئی کیا پدے سے انداز بانے بچکم ننواغے بانے چی رد گئی پدے سے انداز بانے بگئی چی پا دی زیبان زنب کوئی کم سما پا دی بانی کوئی ناغا مخبر پوشی چیزا دی حدیث کلاف کوم او بل داده چی دا عالم سرا و هر قبیلی چیلی دا هر قبیلی چیلی اگه سر احسان کوئی خیگر ور سر کوئی راش درش را ور سر کوئی مینه محبت ور سر کوئی چای رو بیور باندی کوئی دو خبری شوی درین خبر داده چه کتا تیو مسئله معلوم دین یک دن چه کم دین فیسبوک و پا ورساب که مور کوئی چه دانشتا دیو دانشتا دیو دانشتا دیو فکیلوهی لعالمی چه کم بوی دی اقیتا دا خبر دیو یا ورشا ورسر کینا ورسر ما خود دیو مسئله که را دیر تعالی شکرو خوزمون اهلی حدیث و علماء چی کم دیانو پا دی پانی عمل که او دیدی دو پانی دلیل نیش دا سو بجده نو او بتا پوی کی چی دا تک دی صراحتا نیش دا خود دی پلانی حدیث نیش دلار که دی پلانی حدیث نیش دلار که دیدی دا فحمان معلومین که دیدی دا دغن دیدی دا استنباد کرده تا با پوی کی یکدم چی کم دیانو فیسبوکی ملامه جوری ازادنا او باقی در علماء و در مشتران و در عدل و تعدیم پا باره که خوش کم دن تاستا زمان مشر مولی سب نم را نیر شو برهان الدین مولی سب تاستا ذکر رو کرو اگه بینا تا بیاد سا ضرورت نشده ام دارم از کم دن شیخ محمد نبی سب تاستا بیان رو کرو تا اگه تا ضرورت نشده بس در کوشش دا کوئی چی
ستکره وکړي تسارع مکوي جلدی مکوي ګوندباري نه چې کوم تحمل نه کار اخلي چې کوم مسله درته یاد شي پوهېږي چې زما دا یو عالم یو ملګری وایي چې کوم دی نو راحل مرتحل دی که څه شی دی راحل هغې په باره کې چې کوم دی نو یو ورځ په شیخ عبدالسلام صاحب باندې ولیکو ما لکه زه فلمیدې ماشوم یم او شیخ عبدالسلام صاحب 50 کاله چې کوم دی نو قرآن خدمت کړی دی یکدم چې کوم دی ته وایي سره کښېنه هغه به دې پوه کړي یعنې زه دا وایم چې سرعت مه کوئ جلدي مه کوئ چې کوم مسله مثلا زه یم زه به انسان یم زه په ما نه غلطي کېږي ما نه به یو غلطي شوی دی ما رسوا کوئ ما بلکې ما ته راشئ ما سره کښېنئ که ما ته د کوم قناعت ته وکړو ختم کړو که قناعت مې در نه کړم بیا هم چې کوم بېعزتي به نه کوئ د مشر عالمه الله سبحانه وتعالى دې موږ ټولو ته د فهم نصیب کړي او الله سبحانه وتعالى دې موږ د دین کار واخلي الله دې موږ په دین باندې استعمال کړي اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم اجمعين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تاسو ټیم مې واخلستو.